د غبرال کلام هایډرو پاور پروجیکټ د ګټې وټې زیاتولو خصوصي اقدامات. د پروجیکټ د خوشا خلکو د پاره د سماجی ترقه، معاشي بحاله او بهتره دوه منصوبه. د تور او قلم سختن خوشحال خان خټک وایي که همت که په اخلاص زه زامن یم، که کامران په خپل مراد نشی سړی، وای لار د خطو نشته و آسمان تا، زه به لار در ته پیدا کړم په هنر. د سوات ضلع د غبرال کلام سیمې د خلکو د پاره د خوشحالۍ خبره دا ده چې د خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت د پښتونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن په ذریعه د دغه خلکو د پاره د سماجی ترقه، معاشي بحاله او بهتره دوه منصوبې تیارې کړې دي. د دې منصوبو پیژنګلو داسې ده: د خیبر پښتونخوا حکومت د پښتونخوا انرژي ډیولپمنټ ارګنایزیشن د لارې د خیبر پښتونخوا هایډرو پاور اینڈ رینیویبل انرژي ډیولپمنټ پروګرام لاندې د غبرال کلام بجلی پروجیکټ جوړولو منصوبه لري. دا منصوبه به د سواد د کنای او اشوران کلام ترمنځ د غبرال کلام سیند په غاړه موجودیت لري او دا اتاتیا میگاواټ صلاحیت به پکې موجود وي. هر څوک د متاثره خلکو د اضافي الاونس په شمول د ری سیټلمنټ اکشن پلان تر مخه د نقصاناتو ازاله شوې ده، ولې بیا هم د تیر وخت د پن بجلی د منصوبو د تجربې نه په ډاګه کیږي چې یوازې معاوضه، الاونس او نغد مرسته پوره نه ده، بلکې د دوی د ژوند د معیار اوچتولو او نور ښه کولو لپاره ډېرې مالی مرستې او مدد ته ضرورت دی. په دې لړ کې د پراجیکټ د ځپلو خلکو او خوشا ټولنې لپاره د پراجیکټ فایدې او ګټې وټې زیاتولو له د سماجی ترقې، معاشي بحاله او بهتره دوه منصوبې تیار کړې شوې دي. د دې دواړو منصوبو اهم خصوصیات په دې ډول دي: سماجی ترقیاتی منصوبه، دا یو جامع منصوبه ده چې د متاثره خلکو او عامې ولسی آبادۍ د ژوند معیار ښه کولو دپاره جوړه کړې شوې ده او هم دغه مرام او مقصد دی. د ټولنې غړو دې لړ کې ځینې اهم شعبې په ګوته کړي دي او د خلکو د روښانه مستقبل د فیصلو لاره یې ټاکلې ده. دا منصوبه د عام خلکو، تنظیمونو او حکومت لخوا په شریکه جوړه کړې شوې ده چې د متاثره خلکو د سماجی او معاشي ضرورتونو ترمنځ توازن پیدا کوي. پروجیکټ سره د مقامی خلکو لپاره نیخ په نیغه د ډیرو معاشي ګټ وټو او موقع پیدا کېدو امکان دی. د ضرورتونو پوره کولو لپاره د دې منصوبې په اوږدمهاله سماجی ترقیاتی پروګرامونو کې سرمایه کاری پکار ده چې دا شان دا خبره یقیني کړي شي چې په سیمه کې د سماجی او معاشي ترقې د پاره خلکو ته پریمانه قیدې ورکړي شي. د پروجیکټ نه متاثره علاقو کې د بنیادی سماجی ترقیاتی پروګرامونو کمی دی. په کمیونټي اډانا ترقیاتی سکیمونو کې د سرمایه کاری په مقصد تیار کړي شوی ترقیاتی منصوبه به د ټولنو یا کمیونټیز سہولتونو ښه کولو کې لاس مرسته وکړي شي. د سماجی ترقې منصوبه د دې خبرې یقیني کولو لپاره ډیزاین کړي شوې ده چې د غبرال کلام پن بجلی پروجیکټ ځپلې آبادی د دې د ګټې وټې نه پیدا ترلاسه کړي. دا به د علاقې د خلکو د مشورې مطابق د
د اهم ضرورتونو په لړ کې تر سره کول شي. د منصوبې د کامیابولو او موثره کولو لپاره د سرکاري لاین محکمو یا تنظیمونو حمایت پکاري دي شي. د سماجی ترقیاتی منصوبې فائدې: پراجیکټ کې د شامل کړې شوې سماجی ترقیاتی منصوبې به دا فائدې وي. د غیر رضاکارانه بحالې سره د غربت په خطرو کمولو کې لاسمرسته کیدی شي. دا پروګرام د ګټې وټې او روزګار د موقعو په ورکړه کې اهم کردار تر سره کول شي. د مقامی مرستې په ډاډګرنه کولو دا منصوبه زر تر زره مکمل کیدی شي. د معاشي بحاله او بهتره منصوبه: د معاشي بحاله او بهتره منصوبه د سماجی او اقتصادي بدلونونو کمولو او انساني او د ټولنې د ښېګړې د ودې لپاره ډیزاین کړې شوې ده. لکه څنګه چې د بحاله تجربو سره مشاهده شوې ده چې نغده معاوضه او د منتقله امداد د متاثر خلکو او رورولو د جون معیار بیا ټاکلو او خکولو د پاره پوره نه دی، ځکه نو دا قسمه منصوبه د دغه مقصد پوره کولو د پاره تیار کړی شوې ده. پیډو با د معاشي بحاله او بهتره د منصوبې عملی کولو د مرستې په لړ کې د مشیر خدمات ترلاسه کوي. کنسلټنټ با د این جی او معاونت کوي او د دې منصوبې د نفاذ د اگزیکټیو په توګه به کار کوي. د پراجیکټ انتظامیه به د دفتر د ځپلو میرمنو سره سره د وړ او هنرمن یا نیم هنرمن متاثر خلکو د ملازمت د پاره د ټیکدارانو په معاهدو کې انتظام کوي. د اهل یا وړ کورنو د سړو ښځو دواړو د پاره به د هرې کمې پیشې تکنیکی تربیت انتخاب کول شي. د دې پلان د پاره د 1.5 میلیون روپو ابتدایي رقم مختص کړی شوی دی. دا منصوبه به د 4 کالو په موده کې سرته رسی. د معاشي بحاله دا سرگرمی دی د دې معیار مطابق وي. ها سرگرمی یا هلې ځلې چې د زیات عمر مشران او نالوستې کسان پې عمل درآمد کولی شي. د ښه آمدنۍ یا ګټې وټې د پاره زر تر زره یا سمدستی حل پیدا کول. د مقامی بازار د حالاتو د پاره د مناسب او موزون ملازمت تربیت. د پراجیکټ نه د متاثر کورنو د تعلیم او مهارت مطابق به هغوی ته د روزګار موقع او تربیت ورکول شي. د پراجیکټ د فیدو د صنفي کاروایی منصوبه بندي: د پراجیکټ د فایدو او ګټ وټو په لړ کې د ولسی بیداری مهم به چلول شي. میرمنو ته د پراجیکټ لاندې د ترقی موقعو ته د مساوی یا یو شان رسایه ترلاسه کولو ترغیب به ورکول شي. سماجی او صنفی سلا مشوره به کول شي. د روزګار د بحاله د منصوبې نه به ښځې او سړي یو شان ګټه ترلاسه کول شي. نصیر الله زما نوم دی. بیسیکلی زه بلانګ کوم کالام سره او په تیر شوي لیکل ګورنمنټ کې زه د ولیج کونسل چیرمین منتخب شوی یم. نو ټول لاندې خو زه د کیپی ګورنمنټ او د پیټرو ډپارټمنټ انتهایي مشکور یم. حکومت چې هغوی دلته یو غټ انیشیټیو واغسته او دلته د پاور هاوس چې کومه هایډل پاور منصوبه خو شروع کړه او ماشاءالله ډېره میگا منصوبه ده. نو دیس یو باور نه فائدہ خو بدا وشي چې زموږ ملک ته چې کوم د بجلی شارټ فال ان شاء الله هم دیس له کنټرول شلک ډېر او ورسره زموږ په دې علاقې دا څومره پسمانده علاقه ده، غریزه علاقه ده او په دې کې چې انامپلایمنټ څومره هم دی
نو ان شاء الله ولزیز امید لرم چې هغه سره ډیر زیات ریکور شي کافی خلک ته جابز هم ملو شي او خلک به مطلب په جاب باندې شي به روزګار بشي او دې سره سره کوم خلک چې سوشل اویر نه دي زما په خیال ان شاء الله خلک به اویرنس هم پیدا شي او دې سره کوم سکلز ضرورت ته خلکو ته چې هغوی سکلفل شي نو د دوی چې کومه منصوبه ده د روزګار د فراهمۍ دپاره یا د معیشت استحکام دپاره ښه کولو دپاره نو ان شاء الله د غریب هم کافی خاطر خواه ښه نتایج به راوځي او خلک به هم سکلفل شي چې کله سړی انسان سکلفل شي لازمي نه چې دلته ورته جواب ملو شي بل ځکه هم جواب کولی شي هر ځکه خپل هغه سکل هغه یوز کولی شي نو هغې سبب بېروزګاري هم ختمه شي او د خلکو معاشي هم مسله به حل شي او معاشي استحکام به ته ملو شي ان شاء الله زما نوم ملک رسول خان د کنه کلی سره تعلق ساتم او د دې ځای اوسېدونکی یم دا یو کوم ګبرال په کالام پروجیکټ چې کوم روان دی پیړو روان کړی دی دا د زما علاقې زما د پاکستان زما د صوبو سرحد زما د خاص کر سوات او خاص کر د کالام طرفې دی نو چونکې موږ دې ګیار نومونه قرباني ورکړو زری زمین موږ ورکړو حکومت کوم طرفې کار دی هغې کې موږ زرګوړ نه اچولی او سر زموږ د علاقه تعلیم په لحاظ باندې ډېر کمزور دی او دې کې طرقې ته روډونه هم خراب دی اسکولونه نشته نو ان شاء الله زموږ به بھرپور تعاون وي چې دغه تعاون سره به زموږ امید لرو چې هغه ګورنمنټ به زموږ د دې پوره کنه کلي د کالام دې باندې خصوصي توجه ورکړي چې دا خلک هم په طرقې بدور کړي زما نوم کمین ګل دی او د دې ځای میی نوم کلي نوم میی دی میی اوسېدونکی یم او دلته تنظیم دی هغه تنظیم ممبر هم یم او حکومت ډېر ډېر شکریا ادا کوم خیبر پښتونخوا حکومت او بلکې ټول پاکستان چې زمون د دلته طرقې کارونه باندې شي ټول اوسېدونکی یم او په دې هایر سیکنډري سکول تھرو کې په سیټي پوسټ باندې کار کوم دلته چې خیبر پښتونخوا حکومت او پیړو چې زمونږ لپاره کم منصوبې زمونږ د معاشي او سماجي ترقې لپاره رواني کړې دي دا زمونږ لپاره ډېر فایده مند دي او دا آئنده نسل لپاره ډېر زیات فایده مند دی او ګاؤں کنه سره تعلق لرم او دا ډیم خیبر پښتونخوا د کم حکومت د منصوبه چې کړې ده ډیم دا لکه زمونږ علاقې دپاره زمونږ مالی دپاره خاص کر زمونږ د پوره سواد دپاره دا ډېر زبردست یو منصوبه دی جی زما نوم رسول الله دی جی او زه د یاجګل کلي نه بلانګ کوم او دغه ځای کې کوم چې فار هاوس جوړیږي نو دغه کلي ته زما نږدې آبادي دی او کورونه دي نو موږ د پیړیو ګورمنټ او د ګور پیړیو او د صوبای ګورمنټ ډېر شکریا ادا کوو چې یاره دیو داسې ځای سلی امجد علی خادم پختونخوا ٹی وی پیښور